څنګه کولی شو چې ښایسته ډول ډول ډیزاینونه جوړ کړو، یعنې هغه د مبارکۍ پیغامونه، هغه همداسې نور پروفایل عکسونه، همداسې نور عکسونه بې له انټرنیټه څخه په ډېرې اسانۍ سره خپل انډراید موبایل کې جوړ کړو. ټول طریقه په دغه ویډیو کې درته ښیم. د هر څه نه مخکې زه یم ستاسو ورور عبدالله همت پښتو ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه. دغه پروسه به څو ویډیوګانې ولري چې زه به تاسو ته نشر کړم. نن به ابتدایه درس وي چې پیکس لب چې شي دی، هغه ملګري چې پېژندلی دی هغه بیا هم څه نه څه نور په خبر سي. هغه ملګري چې پېژني نه هغه به یو څه زده کړه ترلاسه کړي. ځینې کسان دي چې پیسې د هغه نه خلکو نه اخلي او هغو ته د اختر مبارکۍ یا همداسې نور د بلنې کارټونه داسې نور ورته په پیسو باندې جوړوي. خو زه چې نن تاسو ته کومه ویډیو درته کومه طریقه در ښیم دا مفت درته ښیم. د هر څه نه مخکې تاسو په خپل موبایل کې پیکس لب پیدا کړئ. زما سره خو دلته پیکس لب شته، دا په انګلیسي دی. پښتو پیکس لبونه هم شته، زما سره پښتو هم شته. او که ستاسو سره پښتو وي ډېر به ښه وي، که پښتو نه وي دغه انګلیش کې هم کار کوي. که دا پیکس لب د چا سره نه وي راسئ پلی سټور ته، پلی سټور کې سرچ کړئ پیکس لب، دغه ځان ته پیدا کړئ. دا ځان ته د پلی سټور څخه را ډاونلوډ کړئ. د پلی سټور د جوړولو ویډیو ما تاسو ته په یوټیوب چینل کې پورته کړې. هغه ملګري چې پلی سټور نه لري هغه دې هماغه ویډیو وګوري او پلی سټور دې ځان سره جوړ کړي. کله چې پلی سټور جوړ کړئ د هغه نه یې پیکس لب راواړئ. دا چې پیکس لب چې شي دی څه خوبایان لري، څه کار کوي، دا به زه نن تاسو ته په دغه ویډیو کې در وښیم. څنګه کار پرې کولی شو، څنګه عکسونه پرې جوړولی شو، هغه به انشاءالله راتلونکي ویډیو وي. راځو پیکس لب اوپن کوو. دلته ګورئ ملګرو دا پیکس لب زما سره په انګلیسي دی. دا ډول ډول شیان په دې کې شته، یعنې دا خپل له ځانه څخه هم عکسونه لري، څو ډوله برخې لري. خو چې ستاسو سره پښتو وي هغه کسان چې په انګلیسي نه پوهېږي ډېر به ورته وسه وي، ډېر به ورته ایزي وي. یعنې زه تاسو ته پښتو پیکس لب خلاصوم. هغه ملګري چې پښتو پیکس لب لري دا دی پښتو پیکس لب، دغه زه پښتو پیکس لب خلاصوم. دا دی پښتو پیکس لب، یعنې دلته هر څه موږ ته په پښتو باندې شو کېږي، هر څه په پښتو باندې درته ښیي. دلته تاسو ته دې نن هغه ابتدایي شیان در ښیم چې څنګه په دې کې کار کوو. هغه انشاءالله راتلونکي ویډیو به وي. ګورئ ملګرو اول د واره چې کله پیکس لب را خلاص کړو څو برخې دلته لري. دا زما ډیزاینونه چې دي دلته هغه عکسونه دي چې موږ جوړ کړي هماغه راته شو کوي. که په هغو کې ایډیټینګ کوې، که هغه ستا نه په ګالرۍ څخه ډیلیټ شوي بیا ځان سره سیو کوې، یا داسې نور په هغه ډیزاینونو کې ایډیټ کوې هغه دلته پیدا کولی شي. دلته په دغه پیکس لب کې خپل عکسونه دي چې هغه عکسونه دي چې تا ته خوند درکوي. ته په هغو کې مثلا خپل پروفایل جوړوي. دلته که راسو دوم ته دغه دلته سټایلونه دي، کاپي کول دي، رامنځته کول دي، دا ټوله شیان دي. دلته دا هغه وخت کارولی چې که پر دغه عکس باندې غواړو چې ایډیټ وکړو، دا زموږ مخ باندې کوم صفحې باندې پروت دی پر دې باندې ایډیټ وکړو نو بیا موږ د دې څخه کار اخیستلی شو. دریم چې دی دا سټیکران دي. مثال غواړي پر دغه عکس باندې سټیکر راولي، داسې ډول ډول عکسونه دي چې مثال موږ تاسې بیا د خیر د پروفایل پر وخت باندې وکاروو. ډول ډول سټیکرې دي چې دا به موږ تاسې د پروفایل باندې کاروو، یعنې چې هغه عکسونه جوړوو یا داسې نور شیان جوړوو پر هغو باندې به دا کاروو. دا ټول شیان به انشاءالله درته ښیم. دوم دلته عکس برخې ده. دلته موږ تاسې یو عکس د صفحې ته انتخابولی شو. دلته کومه صفحه چې ده پر دې باندې عکس انتخابولی شو. غواړو چې بل عکس انتخاب کړو نو دغه عکسونه څخه انتخابولی شو. یعنې د تلیفون د ګالرۍ څخه غواړي یو عکس راواخلې، پر هغه باندې ډیزاین جوړ کړي، دغه خپل عکسونه راواخلې، د عکس اندازه مثال د غواړو د عکس اندازه څومره کړو، پروفایل لپاره جوړوي همدومره په 12 په اتیا کې. داسې نور غواړي چې دغه د یوټیوب چینل بینر، یوټیوب تمبینل، فیسبوک کور ارټ، ګوګل پلیس کور فوټو، دغه ټولو ته کولی شي د دې خپل هم شکل پیدا کړي. د کامرې څخه هم عکس راخیستلی شي. دغه ابتدایي شیان دي. که لوړ راسو دغه ځای کې باندې کلیک وکړو، دلته دا موبایل دلته لیکنې کولی شو په اول کې
په دویم کې تاریخ هغه د اوسنی تاریخ دلته پر لیکلی شو. په دریم سټیکرونه دي، څلورم شکلونه د ګالرۍ څخه عکس اخیستنګه ده چې مثال موږ یو عکس راخلو دلته پر دغه عکس باندې سربیرې ږدو. اخري رسامي ده. او دغه بل چې کوم دی دا دلته موږ په دې باندې چې کله کلیک کوو دغه عکس د ځان سره سیو کولی شو او په دغه سره شیر کولی شو، یعنې غواړو چې چاته عکس شیر کړو نو دغه دګې نه د شیر کولی شو. نو دغه دلته بیا په دې کې دا کلمې دي، رنګ د رنګ کلمې شته، غواړئ چې هغه پر دغه عکس باندې ورکړئ. او کله چې پر دا 3 ډاټس ورته کلیک کوو دا هم نور سیټینګ دی، غواړئ چې دغه سیټینګ په دې عکس کې وکړئ هغه هم کولی شئ. خو دغه د پیکس لاب و چې څنګه یې ډاونلوډ کړو، څنګه یې ځان سره اوپن کړو، دغه ابتدایي شیان وه. دا مې په دا ویډیو کې درته وښوله. انشاءالله العزیز نوې ویډیو به راځي، هغه کې به زه تاسو ته څنګه کولی شو د اختر د مبارکۍ دپاره داسې ښایسته ښایسته عکسونه جوړ کړو، داسې د بلنې پیغامونه جوړ کړو، داسې د یو ورور واده وي، داسې نور د بلنې یو عکس جوړوي، یا همداسې یو بل خبر دپاره ښایسته عکسونه جوړوي. نو د هغو دپاره به زه ټوله تاسې ته ښیم چې څنګه یې جوړولی شو خپله خپل موبایل کې بې له انټرنېټ څخه بې له کوم مصرفه څخه ټوله به زه تاسې ته ښیم. کوم ملګري چې نوي دي زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې نور معلومات اول تر تاسې پورې در ورسېږي، او ویډیو لایک کړئ، ویډیو ته یو ښایسته کمنټ هم ورکړئ. مننه.